سلامنا اونی کی هیله دل مرت لزوم ټول لیدونکو ته خصوصا د اختر پلوشي مینوالو ته هیله ده چې لیدونکو دوه ورځې او دوه خپرونې مو مخکې لیدلې وي او راغلو د اختر د ورځې درېیمې خپرونې ته یعنې درېیمې ورځې ته او تاسو ټول ته راغلاست وایم. هیله ده چې وکولی سئ نن هم تاسو نن ځان سره خوشحاله وساتو تاسو او موږ سره تر وروستۍ شېبو پاڅئ. نو په نن خپرونه کې بیا هم زه هیله میار او ایمل شیرزاد هیله جانې زه به هم دوستان ته خپل سلامونه او نیکې هیلې ډالۍ کړم او په دې هیله چې د اختر ورځې مو په خوشحالۍ سره لمانځلې وي او اختر د خوشحالۍ وخت دی او موږ باید دغه شېبې هیڅ وخت هیرې نه کړو او دغه شېبو څخه پوره پوره ګټه واخلو او خوشحالۍ ولمانځو. خو اوس خوشبختانه موږ سره د افغانستان د مشران جرګې غړی سناتور صاحب ګل احمد عظیمي چې د شکایاتو د کمیسیون مرستیال هم دی او په سیاست کې هم دنده لري او بوخت دی. اوس به د سیاست ډګر راوځو او دوی سره به د شخصي ژوند په اړه خبرې کوو او په سر کې ورته ښه راغلاست وایو. سناتور صاحب ستړی مه شئ، په خیر علی، اختر دې مبارک شه. تشکر، مننه کوم. تاسو ته هم د اختر مبارکي وایم، تاسو دواړو ته، د افغانستان ټول ولس ته، که دننه دي که بهر دي، د اختر مبارکي وایم او همیشه د افغانستان خلک خوشحاله وسي او د دې جګړې او بدبختي او د مصیبتو څخه لیرې وسي او دائم ژوند یې لکه اختر غوندې په خوشحالۍ تېر سي. سلامت اوسئ سناتور صاحب. سیاست کې خو په سیاسي خپرونو کې خو ډېر راغلي یاستئ او خبرې مو ډېر زیات کړي، بحث مو ډېر زیات کړی دی تر څو د هېواد د بهبودۍ په خاطر باندې. اوس د اختر د لمانځلو په خاطر باندې غږېږو چې ستاسو د کوچنیوالي کیسه راته وکړئ. کوچنیوالی مو څنګه و؟ اخترونه مو څنګه لمانځل؟ په چیرې وی؟ کوم ځای کې رالوی شوي وی؟ او د اختر کیسې راته وکړه. اختر خو نو د خوشحالۍ ورځ ده. زه اصلا زیږیدنه یا تولد مې فراه ولایت کې سوی، زه د فراه یم. نو کوچنوالي یا هغه ماشومتوب مې په فراه کې تیر کړی. څو وخته بیا پس د هغه مکتب مې په هرات کې لوستی، پلار مې منصبدار و. نو بیا پوهنتون ته چې راغلی و، کابل ته راغلی و. نو اختر ورځې خو د خوشحالۍ ورځې وي. موږ هغه وخت خوشحاله کېدو چې د اختر ورځ سي او مشران موږ ته پیسې راکړي. کوچنیان په دې خوشحالېده، نغدې پیسې ورته ورکړي. نو سناتور صاحب، تاسو سیاسي څېرې، سیاسي خلک، اخترونه اوس د کوچنیوالي په پرتله باندې څنګه لمانځئ؟ اوس په اخترونو کې او د پخوا اخترونو ترمنځ څه توپیرونه ګورئ؟ اختر خو واقعا دغسې چې د خوشحالۍ ورځ ده، په ټول افغانستان کې لمانځل خو تقریبا یو رقم وي، خو بیا هم لږ تفاوتونه په ولایتو کې، په محلاتو کې رسم و رواج شته. طبعا د اختر په ورځ سړی د مشرانو کره ځي، پس له دې چې هغه مراسم، دیني مراسم او هغه لمونځ دا شیان خلاصېږي. نو په اطرافو کې بیا داسې یو رواج دی، خصوصا زموږ د فراه په ولایت کې، چې هغه خفګان او دا شیان چې د فامیلو ترمنځ مي کشران ځي د مشرانو کره او د هغوی نه بخښنه غواړي، معذرت غواړي، او مشران هم خپل شفقت لري. نو پس د هغه فامیلو کره ځو، د اقاره فامیلو نه، خپلوان، دوستان، او دا د خوشحالۍ درې ورځې تېرو. سناتور صاحب، ایمل خو د اختر نه پوښتنې کوي، ماته ځینې دي تاسو البته پوښتنې پیدا کېږي تاسو د سیاست له برخې، نو دا راته وایي چې کوم برخه کې تاسو زده کړې کړي او د دې تر څنګ آی په کور کې مو هم ماشومان مو یا هم لورګانې یا زمون مو که لری یا سیاست سره مینه لري او غواړي په راتلونکي کې البته په سیاسي برخه کې کار وکړي؟ اولادونه مې هم ټول علاقمندي لري، ټول خو یا خو بعضي علاقمندي لري. مشر زوی مې د پوهنتونه فارغ سو، حقوق پوهنځی لوستی دی. لورګانې هم، مشره لور مې پوهنتون کې ده، اوس زده کړې کوي. نور هم کوچنیان مکتب لولي. مشر زوی مې د سیاست سره سخت علاقمندي لري. سناتوران، وکیلان او د خلکو مسؤلیت لري او د خلکو استاز دي په دولت کې. څومره د خلکو هغه غوښتنې تاسو پوره کړي دي؟ آیا تاسو د خلکو غوښتنې پوره کړي دي؟ هو که نه؟ خو زه به نه ووایم، خو یو لږ وضاحت به هم درکړم. مهرباني. په دې خاطر چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې د خلکو غوښتنې ډېرې دي او واقعا موږ تاسو خلک ډېر ځورېدلي دي. مثال د پوهنتون څخه ډېر ځوانان فارغ سوي دي، وظایف غواړي. ما شاید
لاس پینزل شل پینزوس یا سلو کسانو ته د دوی د ګمارلو په ارتباط باندې دنده پیدا کړی وسی اما په زرهاو ځوانان بیکاره دي تحصیلات لري وسیله نه لري واسطه نه لري اړیکې نه لري نو دوی ته د کار زمینه نه ده باندې نو دا زموږ دنده او مسؤلیت دی زه سل فیصده خوشحاله نه یم په دې خوشحاله په دې کې یم چې دا ټول ځوانان مو باید په دندو باندې ګمارل سوي وای او خپل د ثمره د زحمت او تحصیل د شیانو باید درلوده یو شی یو بل پوښتنه به مې هیله ځواکم که ستاسو خوښه یي سناتور صاحب مخکې هم ویلي چې موږ کوچنیانو اختر برخې به مو اخیستلې تاسو د اختر برخې ورکړي دي او که نه د اختر د اختر برخې یار اختر زه پوسوم د اختر برخې ورکړي دي خو اوس موږ هم حق لرو چې موږ اوس تاسو مشران زموږ موږ اوس په دې خبره کې تاسو ته راګیر کو موږ هم حق لرو موږ هم اختر دی او د اختر دریمه ده نو اوس خو بیخي تاسو باندې حق لرو چې موږ اختر یې راکړي که څنګه تاسو هم حق لري تاسو ته به هم اختر یې درکړو مونته زما یو خصوصیت دی چې د کوچنیوالي دوره مې دغسې وه چې چا چې پیسې راته راکولې ډېر به خوشحاله وم زه هر کور ته چې ځم اولته واړه او کوچنیان اوسي پیسې ورته ورکوم چې کوچنیان خوشحاله سي تاسو خو بیا مشران یا ژورنالیستان یاست موږ هم تاسو نه کشران یو کنه ډېره مننه سناتور صاحب بس زموږ د خانه دغه بېوزلو ماشومان ته یو ډالۍ کوي چې هغوی ورته ډېر ضرورت لري فقط یو ټوکې مې درسره وکړله نو کور مو ودان موږ ته مو راتګ اختری ده او دا چې تاسو راغلی همدغه موږ ته غټه خبر ده او له راتګ نه مو یوه نړۍ ومنله مننه کوم له تاسو نه او د افغانستان د خلکو لپاره داسې یو ژوند غواړم چې ټول ژوند یې لکه اختر غوندې وسي او نور دا د غم کمبله د دې ملک نه ټول سي فقط دا د هر افغان یو یو ارزو ده انشاءالله چې دا ورځ راځي له جانې زه دمې ته غالی مهرباني لیدونکو له تاسو نه هم مننه اوس ډېره نه غږېږم لکه چې دا برخه مو زیات سپورسر مو هم لږ په قهر ده زه دمه لرم یا ځل بیا ښه راغلی او اختر مو مبارک سه لیدونکو موږ بیا هم ستاسو په خدمت کې یو نو ایمله په دې برخه کې څوک دی موږ سره د موسیقۍ له ډګره بیا هم موږ سره سندرغاړي دي ښځینه سندرغاړي چې هغوی به زموږ دغه ماښام یا دغه شیبه نور هم ښایسته کړي د خپرونې په لړ کې به موږ ته سندرې هم وایي دوی کیسې خبرې به هم واورو د سندرغاړو سره به مرکې هم وکړو چې دوی اخترونه څنګه لمانځي زموږ په خپرونه کې راسره خوشي مهتاب او اسماء وصال دو سندرغاړي راسره دي ستړي مشي په خیر راغلی اختر مو مبارک شه تشکر سلام تقدیم کوم به شما عیدتان تبریک باشه و به تمام بینای تلویزیون لمر عید تبریک میگم خوب ما هم سلام خدا خدمت شما و خدمت و دوستایی که از طریق تلویزیون جهانی لمر ما رو تماشا میکند عید سعید فطر از صمیم قلب به همگیشان تبریک میگم آها من هم بنابرای خود به شما خوش آمدی میگم و ما پشتو گپ میزنم اگر جای نفهمیدین باز از ما سوال کنین درست نه مشکل نیست تو مزل مده چی دل مر تلویزون البته خبرون ترازه خب بار دوم بنابرای جوابتی نرزیدن بار دوم ما هستم با شما؟ ما دو سه بار آمدیم بسیار خوب خب داده چی نن بیا راغلی خوشحاله چی تاسو لمر که او خبرونه که بمسره ای؟ بله حتما چرا نه تلویزیون لمر یک تلویزیون جهانی است و بسیار به خاطر رشد هنرمندا کوشش زیاد میکنن حتما خوش هستیم سر خوشی مهتاب برای تا سندره وای او لمړی سندره به خوشی مهتاب څخه واورو خبرې به اترې به نورې هم کوو او سندره به واورو چې لیدونکي هم ستړي نشي که څنګه ستاسو خوښه وي آماده یې خوشی مهتاب؟ بله من هم آماده یم بس سندره اورو دوستانو
سبایا ساتي زما جنان دا څوک دی چې دا کوم جنان دی تر تخصو کا خو به کمپوز از هنګ از استاد ماستر علي ايدر است که سلام تقدیم میکنم خدمتشان و شعرش هم از الفت صاحب است ډیر ښه سندره وو په مجموع کې څومره سندره لري خوش مهتاب تقریبا یک 8 تا هنګ دارم 4 تاش تصویری است و 4 تا دیگهش صوتی آها ډیر ښه اسماوی سال خدا سي غلي ناس دا چټ کلاړ دا نه پوي کما څه بیا ساتي جانا نا سندرا خوشي ویلا او چټ کې اسما لاړه اسما جان تاسو فکر کوم چې دواړه خويندې استي خورګاني bale amo to ek cheez hai amo to ek cheez hai ha der khale dwal khand hunar dagar tar agli di aw us dui tar menza me yusali da she kama yo ba mashour ki ki der ziyata no ta so ba khpal menz ke raqabat la rai kana bale raqabat salam da kho o da ba intan ta ba arziyabi kardin ke ki ziyatar mashour az da bain mardom شاید کدام روز در بین مثلا خواه مخواه خواه راستین یک جنگ بین تان میشه با یکی دیگر تا ندادین که مست کده مشهور هستم ترا کسی نه گفت و نرمندی خوش در بین جنگ هیچ نمی آیا هیچ یاد نمی کنیم یک دفعه در جنگ یک دفعه برش زمزمه کنی ما تو زمزمه می کنم تو از ما که خوب زمزمه می کنی نه اصلا دیگه پا نیست خبرې اترې به کوو خو اوس اسما وصال هم وخت راغلی چې دا به سندرې وایي اوس به مونږ به دوی دواړو تر منځ یو مسابقه سیالي جوړه کړو چې چا سندره به ډېره ښکلي مونږ به رایې ورکړو صحیح ده نو اسما جانې تاسو مهرباني وکړئ خپل سندرې ته
ژوند دې مخکلی وي او هېوادوال دې مخکلی وي او فکرونه دې هم مخکلی وي او اخترونه هم مخکلی وي او سندره هم مخکلی وي دواړه او همیشه د همداسې په شونډو مسکا وي در ټولو او هره شیبه او هره ورځ همداسې د اختر په شان نو ایمله وخت هم پوره ده وخت هم پوره دی او د دوی وروستۍ خبرې به واورو خوشي څه ویل لري آخر کې او بیا به په وار سره اسما خپل ویلو کې خوب ما تشکري میکنم از شما و از بینندای عزیز که تا ایله از همراه ما بودن و یک عید خوش به همگی میخواهیم او اسما من تشکری میکنم از همهتان از برنامه زیبایتان که ما دعوت کردین و عید خوش به تمام مردم افغانستان آرزو میکنم سلامت باشین تشکر خوش آمدین عید خوش شما هم داشته باشین زنده باشین دوستانو نور هم ملتیام او که پخوانه که نور معنا هم لرو او په دې هله چې موږ کوم میلمانه تاسو دعوت کړی دی او کوم شی به چې پخوانه کې ساس لپاره خان دی ټوکی ټکالی وی او دوی سندری وی تاسو ورسره خوان د خسي او زو وړشان د میته او د مینورو سبي هم ساسو چې پړ کیو خرالاز وسانو بیا هم د اختر ځنګړی خبرونه دا او ځنګړی میونه بر سره وی او منګه دا ځل بیا هم یو متفاوت ملمر وخت دی ځکه چې د اختر په خبرونه کې به زیاتره وخت داس ملمر موږ سره نه و مدني کارونه په افغانستان کې او په ټول هیواد کې روان دي د ځوانانو له برکته او په همدې موخه مو په خبرونه کې هیله جانې نن غورزنګ سیال چې ډیر فعال مدني فعال تکړه فعال او ځوان فعال دی
راغله د موږ سره په خبرونه کې د سړی مشه ورته وایو اختر مبارک شه ستړی مشه په خیر راغله خیر اوسې زموږ د خپل خونه تاسو ته د تخنیک همکارانو او همدارنګه د افغانستان ټول ولس او په نړۍ کې مسلمانانو ته د اختر مبارک وړاندې ډیره زیاته مننه اله جانې ته په خپل لمړی کې وکړه تاسو په خپل وکړي تاسو په خپل لرنه به ماته په خپل پیدا شي سیاسي مدني فعالیتونه شته تاسو کوي موخه هدف مو څه دی چې خلکو ته خپل کارونه مخته وړي موخه کله چې د غټولنه جوړول تقریبا د حکومت د پایل نه را شروع اچي کله حکومت په څو برخو تقسیم شو مکه دا احساس کړ چې نور د ځوانانو ترمنځ بیا یو ځل د غنسبي اتفاق شرا مستسوي دا د منځزي او دویمه لوی خبره چې واغه زموږ اساس د بیوزله کورنۍ لاسنیوي او چې په دې ورستوي کې موږ تاسو هغه د نیکونو کارونه پریخي ول مثلا شرم پریخي او یو د بل سره د مرستي د لاس ورکونی هغه کم اصول چې ول په افغانانو کې هغه مپریخي ول موږ خو خښته وکړ چې بیرته هغه پخانی اصول را ژوندۍ کو او دلته موږ کول شي چې په ماغه باندې ژوند ولاسو یعنی سمه ده چې دیموکراسي براغلی سمه ده چې د غرب نه بمزنی شان را کاپی کړي خو شته داسې کارونه چې هغه زموږ نیکونو کول او افغاني ټول نه پرې مخته تلله نو هغه چې موږ هم په څو برخو کې ډیر پراخ کار کو یو زموږ د غریب لاسنیوي ده د خیر خیګنی کمیټه ده چې تقریبا 90 سلنه کار زموږ په دغه برخه کې ده او یو لس سلنه کار زموږ پاتې کیږي هغه بیا علمی برخه ده چې په علمی برخه کې کار کوو سیمینارونه لرو او همدارنګه کله کله ډیر نه کله کله سیاست تر اوسو چې هغه موږ په دې پوښو چې افغانستان ته خطر ده په دې پوښو چې افغانان ته خطر ده په دې پوښو چې داسې یو مسله ده چې باید یو ځوان په خپل نظر څرګند کی موږ په دې څرګندې سیاست تاسو د مدني ټولنې البته یو فعال غړی یاست نو درته وایي چې د تاسو مدني ټولنې البته څومره توانېدلې خپل موخې ته ورسیږي او څومره په افغانستان کې البته د مدني ټولنې فعالیتونه ځای لري او د اعتبار وړ دي او څومره حکومت ته یعنی سیاست او ځینو نورو ځایونو ته تاسو کارونه قدر وړ دي او اعتبار ورته لري دغه وروستۍ پوښتنې ته به لومړی ځواب ورکوم تاسو ځواب ورکوئ زه به تاسو چیرې واچوم مننه په افغانی ټولنه کې تر اوسه پورې چې تقریبا موږ د اتیایم کال نه را په دی په یو نوی نظام جوړ کړی دا د افغانستان کې نوې کیسې روانې دي دیموکراسي ده او د خلکو غږ اورېدل کیږي دلته رسنۍ دي دلته ډیر څه تغییر سول د طالبانو د نظام نه بعد مدني فعالیتونه هم خپل رنگ لاره خپل بوی لاره خپل کار کاو او ځوانانو ډیر هڅه وکړه تر څو پرې په دې برخه کې لا پراخه کارو کې وکول شي چې خلک مدني ژوند ته راوبولي که څه هم چې د دوی دغه کړنې ډیر سټایل سوي نه دي نه د حکومت د خوانه نه هم د ولست د خوانه اما ځوانانو خپل انرژي د لاس نه ورکړي خپل قوت د لاس نه ورکړي لا هم روان دي کار کوي سیاسي د اختر نه لري نشو که اختر کې داسې یو مشکل سره یو سیمه کې بعض کسان مخامخ کیږي یا زموږ هیوادوال مخامخ کیږي ساسو فعالیتونه به هم په اختر کې وي یا تاسو ورته اماده یاست چې د اختر په لومړۍ یا دویمه ورځ باندې خپل فعالیت ته ادامه ورکړي موږ د اختر لومړۍ ورځ د خپل واغه ماشومتوب امزول سره مون منځله او زه چې په کوم حالت کې ومغه وختل مې چې هغه باید زه وګورم زه راغلم خار ته د خار نه مې چې کوم ملګری ول د هغه مې د سرکون راټول کړ دا د سپندې کا واغه ملګری مې ول هغه څوک چې خیرات ټوله واغه مې راټول کړ لا چا چې اختره غوخته هغه مې راټول کړ دا مې ټول د ځان سره واخستل لاړو کرغې ته کرغې کې مو خچکرو بندارم سره وکړل تم ډوډۍ وخړه غرمې ډوډۍ نه بعد بیرته وګرځې دراغلو خار ته او په دې کې سره زمند د بهیر ملګری ول هغه مې سره تللی و هغه مې سره سات تیر سو بس پم دې له باندې سیال سب چې ساس پسیر باندې نور ځوانان هم وه سیږي او موږ هم در سره یو په دې مبارزه کې چې موږ د غریب لاس نه یو کو هغه څه امکانات چې موږ تاسو لرو ټول سره شریک کوو خپل خپل حق نه دفاع وکړو نجونې خو هر وخت د خپل حق دوی ته هیڅ حق نه لري ځکه چې افغانستان کې څه چې په نړۍ کې همداسې د حق باید خپل واخلي انسان او حق ورکول کیږي نه باید خپل انسان واخلي اوس تاسو نه باید موږ حقوق وغواړو اوس د نارینه حقوق تقریبا تر پښو لاندې کیږي اوس باید موږ د ښځو لاس هیڅ ورځ نشته
سیال صاحب ډیر زیات مننه راتګنه مو ډیر زیات خوشاله شو زموږ پروگرام ته. یو خبر از ما چې پات شو هغه تیر لوی اختر وو. تیر لوی اختر کې موږ یو پروگرام لره هغه د څرمنې مراټولې کړې. څرمنې مراټولې کړې په کابل ښار کې بیا په دې باندې قلم او کتابچه واخستې خلکو ته مرکړي. دا ځل به زموږ پیغام د اوسنه د لوی اختر د پرامدای چې هغه مدني ټولنه چې زموږ سره په همغږي توګه باندې وکولای شو چې روژه ماتي ورسې خلکو ته مرستې ورسې په روژه کې تیره روژه کې. نو دا غوښتنه غوښتنه دا ده چې دا ځل د خیر سره لوی اختر کې باید یو لوی کمپاین رامنځته کړو تر څو پورې دغه پوستکي راټول کړو. هغه ښوونځیو کې چې دا اوس زموږ اولادونه زده کړې کوي هغوی امکانات نه لري، هغوی د قلم او کتابچې پیسې نه لري، پیغام به مو ورته دی چې د اختر لومړۍ ورځ همدا کار وکړو تر څلورمې ورځې پورې پوستکي راټول کړو، هغه وپلورو او بېرته په دوی باندې قلم کتابچې انشاءالله چې په خپلو هیلو کې مو البته کامیاب سه یا انشاءالله چې ښه هم ځلیدلی یا له راتګ نه مو یوه نړۍ مننه. ډېر مننه کورم ودان. د هر ځوان په وجود کې همدغه احساس موږ غواړو چې د خپل هیوادوالو سره داسې مینه ولري او د خپل وطن سره همداسې مینه ولري او هغه وخت بیا زموږ وطن جوړېږي انشاءالله مخ په ښه کېدو دی. ایمل جانه ورځو د لنډې دمې په شان او وروسته له دمې بیا هم لیدونکو تاسو سره یو. دوستانو بیا هم خره خلاص خبرونه ته د اختر خوشاله شي بي دي او د اختر پلوشي په خبرونه کې موږ سره ځانګړي ملمنه دي او په دې برخه کې چې څوک ملمنه له هیل جان ځان سره لرو او په خبرونه کې براسره وي هغه به هیل معرفي کوي. امه جان په دې برخه کې هم موږ لا بیلا بیلا برخه البته تر دې دمه په دوه تیر خبرونه کې هم ملمنه درلوده او په دې برخه کې موږ غوښتل چې لیوې داسې برخه نن ملمره وغواړو چې شاید په خبرونه کې به ډیر کم البته له دې برخه ملمره غوښتل سوی وي. نو موږ هم البته دا شاهکاري کړې ده دا ځلې چې په خپلې ځانګړې خبرونه کې له دې برخې نه یادونه وکړو او ځای لري چې باید یادونه وسي. نو په دې برخه کې لیدونکو موږ سره هم د افغانستان تکړه ماین پاک راسره ده بادام ګل بسمل. زه دوی ته ښه راغلاست وایم. ښه راغلې، مننه، په خیر راغلې، خوشحاله اوسئ. الله مې عزت زم په خپل وار سره تاسو ته او د تلویزیون کارکوونکو ته او همدارنګه ټولو هیوادوالو ته سلامونه، احترامات او د کوچنی اختر مبارکي وړاندې کوم. ډیره مننه بسمل صاحب. د هغه کسان څخه دی او دای په سازیتوب راغلی دی چې من پاکان زمونږ اتلان دي او دوی دي چې زمونږ لپاره د امنیت زمینه مساعدوي، ماینونه ساحې پاکوي او بیا پکې هوسا ژوند زمونږ هیوادوال کوي. دوی واقعا خپل ژوند په خطر ته ورکړی، ماین پاکول دومره اسانه کار نه دی. اوس به ورسره قصې وکړو. هیله جانې پوښتنه به د بسمل صاحب څخه پیل دا وکړو چې من پاکی کار څومره ستونزمن کار دی او څومره د خطر نه ډک کار دی؟ ډېر زیات واقعا خبره ده چې من پاکی ډېر درون کار دی، خطرناک کار دی. خو موږ چون مسلکین یو د هغې دپاره چې دی موږ ډېر ټریننګونه کړي دي د هغې نه وروسته بیا تللي ساحو ته او بس په خطر کې موجود یو. نو خطرات اصلي څه دي چې کله تاسو ساحې ته ځئ؟ اصلي خطرات داسې دي چې د مین په خپله خطر دی. موږ چې هغه خپل کار کوو د هغې پروګرام ډګر د شریط خپل لګوو د خپل کار دپاره خپل هغه دغه تجهیزونو طبعا مین سره مکمل موږ د مین خطر دی. ټول زموږ هر طرف چې دی خطر د مین سره. څو کله کېږي په دې برخه کې کار کوی او د دې تر څنګ تاسو مثلا یو ساحې ته چې لیږل کېږي یا د دې لپاره چې باید هغه ساحه تاسو نه په نښه کوي چې دلته ماینونه دي، نو په کومو نښانو سره البته تاسو هغه ساحه غواړئ چې خلکو ته یې داسې وښایي چې دا خوندي ساحه نه ده، تاسو کېدای شي دې ته رانسئ، نو څه نښې نښانې لري؟ من باقي کې زما تقریبا اته کاله وظیفه مې اجرا کړې ده. اوس پهلن چې دیم په وظیفه کې یم ایریا موسسې سره او دغه کومې ساحې چې لکه تاسو ویلې چې څنګه معلومیږي چې دا خطرناکې ساحې دي، هغه د ولسونو خلک همالته چې په کلو کې پراته دي هلته حادثې شوې دي. په هغه ځایونو کې هلته حادثه شوې، یو سړی وژل شوی دی، مایوب شوی دی، او د کلي خلک راپاڅېدلي دي او تللي دي. خپله عریضه یې لیکلې ولسوالۍ ته وړې ده. همدارنګه بیا چې دی زموږ مشرانو ته د ډیمک یا یونوما دفتر ته وړې ده، هغې نه چې دی بیا همداسې په سلسله وار باندې بیا زموږ دفتر ته چې دی خبره راځي او بیا هغه ساحه چې دی په نښه کېږي د هغو د طرفه بیا زموږ موسسه یا بله موسسه یا بله موسسه هغو ته ورکول کېږي او هغو اکار بیا دغه ساحه هغو پاکوي.
څومره بمونه به تاسو پر تاسو خونسا کړی وي تاسو په زیات کې بایو یې کنی وي او کوم هغه مهم مهم ځایونه چې تاسو هغه د هغې څخه هغه ځای مو امن ته جوړ کړی وي او د خلکو دپاره د ژوند کولو لپاره مینونه خو که درته ویم شیرزاد صاحب چې بی شماره مینونه موږ خونسا کړي دي بی شماره چې شمار تقریبا د ورځې موږ داسې وخت راغلی دی چې پنځه مینونه هم خونسا کړي دي درېیم خونسا کړي دي شپږم خونسا کړي دي او بیا هغه سیمې چې موږ کله پاکې کړي دي کلیوالو ته هم سپارلي دي هغې کې چې دی زراعتي ځمکه جوړه شوې ده یا د لوبو دپاره میدان جوړ شوی دی یا پکې هغوی ځنګل کېنولی دی نو دا استفاده ترې کولو کړې ده. د کوم ولایت یاست او په ولایت کې مو څنګه د اختر څنګه لمانځئ؟ زه خپله د ننګرهار ولایت یم او اختر خو چې دی خیر د اختر خوندونه خو نشته دی خوندونه خو د اختر تللي دي که نه خو بیا هم موږ تاسو خپل کوشش او بندګي کوو چې بندګي کوو چې هغه خپله خوشحالي بس خپل زړونو له پخپله خوشحالي ورکړو نو اخترونه موږ ډېر ښه لمانځو په کلي کې پراته یو کلیوال ژوند دی زو یو ځای ټول زو مانځله ټول ولس راټولېږي په یو مسجد کې مونځ کوو د مانځه نه وروسته زو کورونو ته بیا زو د دې نږدې خپلوانو کره لکه ماما او کاکا او ترور دوی ته ورځو د دې نه وروسته بیا بعد د غرمې نه چې دی ملګرو ته هم وخت ورکړی ملګرو سره کینو باسو حتی هم دغه اوله شپه چې ده دام زموږ د ملګرو سره د یو بل سره په حجرو کې شپې کوو او بیا دویمه ورځ چې ده نو بیا د چکر راځي بیا د کلي نه وځو د باندې. د ماین پاکۍ د دورې یو جالبه کیسه راته وکړه چې ستاسو په ذهن کې تل پاتې وي. شیرزاد صاحب زموږ بده خاطره په ټول د ماین پاکۍ کې تقریبا په 2004 کال کې وو چې زموږ د سرخود کې یو ټیم په سرخود ولسوالۍ کې اول ته زموږ یو ډیمینر چې زما غوندې وظیفه وه هم مین پاک و ډیمینر و او هغه چې و شعیب جان نوم و او ډېر تنکی ځوان و په ساحه کې کار کوو باران شوی او د باران د وجې نه دوی یو تلی و یو دغه داسې تقریبا ګټ و او داسې سمڅ غوندې مونږ ورته سمڅ اصطلاح په دې سمڅ کې ناست و دغه سمڅ کې چې دی دلته مین و دوی نه و کتلی دې مین ور باندې انفجار وکړو بس شعیب جان په ورځې بس په شهادت ورسېده خدای دې وکړي. تاسو هم ډېره زیاته قرباني وکړه زموږ مین پاکان دوی باید هم وستایل شي او دوی اکړنې باید ولمنځل شي چې دوی د هیواد او د خلکو لپاره کوي. تاسو هم ماتلانې زموږ او تل مو همداسې په خپله دنده کې کامیاب اوسئ چې تاسو خلکو ته د ژوند کولو سهولتونه تاسو برابر کړئ. ډېره زیاته مننه راتګ نه مو مننه کوم ښه راغلی دوستانو. بسم الله صاحب راته کیسې هم وکړې او خدای دې وکړي چې دوی هم تاسو سپورټ کوي او ورسره مدد وکړي تر څو زموږ هغه سیمې چې ماینونه پکې دي هغه هم پاکې شي او د خلکو لپاره د ژوند هغه زمینه پکې مساعده شي. اوس زو یو لنډې دمې ته ودل دمې وروسته بیا هم موږ ستاسو په چوپړ کې یو. یو ځل بیا دوستانو تاسو سړمش وایو او په دې هیله چې تاسو سره تر دې دمه وایي موږ ځانګړو مېنو تر څنګ زموږ ځانګړي سندرغاړي هم موږ سره شته دی چې هغوی د افغانستان د موسیقۍ لپاره ډېرې هلې ځلې کړي دي او غږونه یې ځلان پاتې شوي دي او بیا هم موږ سره وتلی سندرغاړی دی دا چې څوک دی هیله معیار به تاسو ته وایي. لیدونکو په دې برخه کې موږ سره د لایف موسیقي کېدی سو پادشاه وایي ځکه چې ډېرې ښکلې ښایسته سندرې وایي د ژوندۍ سندرو البته سندرغاړی ده او د دې تر څنګ دی هم پلی بک سندرې وایي او هم لایف سندرې وایي خو خلک ډېر زیات مینهوال دي چې د ده ژوندۍ سندرې واوري. نو لیدونکو هغه بل څوک نه بریالی ولی ده دوی ته ښه راغلاست یم. ولی صاحب په خیر راغلی اختر مو هم مبارک سه. کورمدان ژوندۍ اوسې ستاسو د اختر مبارک وي او د خپل مشرانو له طرف تاسو اختر مبارکي وایم او خپل تخنیکي همکارانو ته بیا ستاسو د تلویزیون د لارې نه ټولو افغانانو ته بلکې د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د اختر مبارکي وایم او هیله مند یم چې سږکال اختر دی دا ځلې د رښتیا د سولې یو پیغام راځي. ولی صاحب کله چې ته د موسیقۍ د هرمونیز شاته ناست وې او موسیقۍ آلات وي زموږ هم انتظار نور نه کیږي خبرې بیا کوو پیل په سندره باندې کوو چې تاسو راته سندره ووایه او بیا به وروسته خبرې اترې سره وکړو. ولې نه بیا د چا مېم د زړه په کور ولګېده
محبت چې په ما تور ولګې ستا د محبت چې په ما تور ولګې ور ولګې ته چار نن ور ولګې دا ور ولګې ته چار نن ور ولګې دا ور ولګې ډیر خپل سندره او خدای دې اور نه مړ کی او هغه څوک چې مینان دی خپل هلو تور سیږي امين ولی صاحب ډیر زیات خوندور سندره وا هلي ډیر خپل سندره وا واقعا چې خپل سندره وا نو دا سندره مخنوي سندره نه وا نه دا ډیر خوانه سندره وا مطلب خوانه پلونو باندې موږ پلګ دو کنه به تر ژوند دې چې به تر ژوند دې پاتش نه وی کارونه څه نه وی کارنه لړۍ کارونه خو نیو بل خیره دمدی تلویزیون با تاسو د اختر نیوی سندری با و همدغه شپه ورځو کې تاسو بله وګوري واوري او بیا هم یو نوې سندر تاسو ته لرم خو هغه په لنډو کې په تاسو ته وایم ها چې فقط کامینګ سون یې او بیا یې له خیره واوري نو ولی صاحب د هنرمندانو اخترونه څنګه منزل کیږي تاسو هم په اختر کې په موسیقي په ټګر کې بوخت او د خلکو ملګرو سره مجلسونه کوي او کنه بیا هم اختر منزل لپاره د خلکو وروته ځي نه پوهیږم زمونږ استاد ژوند تقریبا د سیاو شانت دی اکثرت پر اسانه کوي او چاته چې د اختر مبارکي نه دا ورکړې دم دی لارې نه مونږ ورته د اختر چې ورته لاسرسی نه لرو نشو اتلی د اختر مبارکي ورته خو هغه دود او دستور چې دی هغه خو کوو چې مور او پلار دی تره دی خپل منځونه دی هغه کوو نو ولی صاحب دویمه سندره چې تا ویل چې په لنډو کې درته وایم ما د هغې انتظار هم یو ښه صحیح ده یو سات بتا گزار نکړم و جانان اوران دې امفت کړم سات بتا گزار نکړم
خدا چې پوره واره نور به مخان زیات شي او په نور خبرونه کې او د ولیس په وینا چې سندره به راځي بیا به دوستان مکمل سندره واوري او رښتیا گزاره خو ګران ده اوس ایمل جان فکر کوم وخت مو هم پوره ده او باید له تاسو نه هم یو نړۍ مننه وکړو د دې لپاره چې موږ بنلنه مو ومنله وقن په دومره مصرفیتو کې بیا هم راځي د موږ خبرونه ته او د موږ بلنه منئ یو نړۍ مننه نه بلکې د ټول ملت حق دی چې باید موږ ورته سندرې د تاسو د ناس سره یو ځای واقعا موږ داس موږ وظیفه ده چې موږ د خبرونه جوړ کړو او داس تاسو غوندي کسان راوغړو ورته ترڅو موږ خپل هیوادوال خوشاله وساتو او چې په غم کې ډیر ډوب دي راځي چې کوم کولای شو چې هغه خوشاله وساتو یو ځل نه زرزل ډیره زیاته مننه کور مودان سلامت اوسې ولی صاحب او لیدونکو نه به هم ډیره زیاته مننه وکړو چې د خبرونه د پیل نه او زموږ د لومړی ورځو نه زموږ سره وو او د اختر موږ سره په ګډه سره ولمنځل او ما او هیلې هم اختر په خبرونه تیر کو نو په دې هیله چې دوستانو اختر خل منځلای موږ خیر دې کاچیرته لري او لیدونکو ما او ایمل خو ډیر زیات کوشش وکړو چې په البته په پوره انرژي سره خبرونه درته وړاندې کو ان شاء الله چې موږ به هم په خپل هڅه کې البته کولی وسیږي چې کامیاب اوسه او پاتې نه ورغلي او تاسو نه هم مننه کوم چې په درې شپو کې موږ سره ملتیا وکړه نیمله اوس به هم خدای پاماني وکړو تر بل اختره چې کزو ته ژوندې وو او ژوند وو بیا به هم زه هیله مایار او ایمل شیرزاد بس تاسو په چوپړ کې اوسېږو د اوس مهال لپاره د الله پامان. خدای پامان.